تازه کابل ته بیا د پاکستان کوم جاسوس چارواکی راغلی کابل کې سره باندې طالبان رسمیت باره کې پاکستان تازه سو وویل جنرال فیض حمید څنګه بیا کابل ته راغی اوس چیرته دی او څه کوي د دې ټولو حقیقتونو لپاره همدغه یو ویډیو وګورئ او کوم چینل نوی سبسکرایب کړی نو سبسکرایب کړئ راپورونه وایي چې د پاکستان د پاوز او استخباراتو ISI د چارواکو یوه ډله د چهارشنبې له ورځې راهیسې په کابل کې ده چې د افغان طالبانو په منځګړیتوب د پاکستانی طالبانو له تحریک یا TTP سره جوړجاړی وکړي سرچینې وایي چې د پاکستان د استخباراتو پخوانی رئیس جنرال فیض حمید دوشنبه کابل ته ورسېد او په سرینا هوټل کې له نورو مرکچیانو سره ملګری شو تان تاسې راپورونه ترلاسه کړي دي چې د پاکستان پوځي چارواکو افغان طالبانو ته ویلي دي چې که پاکستانی طالبان یې دایمي اوربند او د جګړې بس کولو ته راضي کړای شول د دوی حکومت به نه یوازې پاکستان په رسمیت وپیژني بلکې پاکستان به له خپل نفوذه په استفادې نور هم قانع کړي چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني خو دا بیا په داسې حال کې ده چې نه پاکستان د طالبانو حکومت په رسمیت پیژندلی شي او نه دا هیواد نور دې کار ته هڅولی شي ځکه چې د امریکا په شمول د نړۍ ستر قدرتونه لا نه غواړي چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژندل شي نامعلومو سرچینو ویلي دي چې افغان طالبان د هغو دوو پاکستاني طالب قمندانانو د ورسپارلو غوښتنه کوي چې پاکستان نیولې دي د پاکستان پوست په 2009 میلادي کال د پاکستانی طالبانو د دوه قمندانان مسلم خان او محمود خان په سوات کې نیولي وو ویل شوي دي چې دا دوه تنه اوس د طالبانو په حکومت کې د حقاني شبکې په توقیف کې د میلمنو په توګه ساتل کیږي نوموړی تلویزیون وایي چې د پاکستانی طالبانو او د پاکستان د پوځ او استخباراتو ترمنځ روانې خبرې د حقاني شبکې په ملاتړ او منځګړیتوب کیږي سرچینې وایي چې د پاکستانی طالبانو د وزیرستان څانګه تر اوسه پورې له روانې معاملې خوشحاله نه ده د سرچینو په اساس د پاکستانی طالبانو یوه څانګه په دې خاطر جوړجاړي ته تیاره نه ده چې ممکن د دوی جوړجاړی د بلوڅ بیلتون غوښتونکو پر ضد وانګیرل شي د پاکستان بلوڅ له کلونو راهیسې د خپلو طبیعي سرچینو او خپلواکۍ لپاره مبارزه کوي د بوکټي په شان ګڼ بلوڅ مشران او ځوانان وژل شوي او ډیر نور د قبایلي پښتنو په شان د پاکستان د پوځ له لورې تر اعدام شوي دي درنو لیدونکو له تاسو ټولو ډیره مننه چې ویډیو مو تر اخیره ولیده زموږ د چینل نورې ویډیوګانې هم تر اخیره وګورئ او لایک کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ